السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ملګري د هدایت د روژې. السلام علیکم ډاکټر صاحب. سړی چې د شپې خوب کې خرړېږي د دې څه علاج دی؟ دا سیده ډول په دې ځان پوه کړئ چې انسان د شپې په خوب کې خرړېږي ولې او وجې سره. په خوب کې خرناری کول یا په خوب کې خرړېدل چې کوم دي، په دې کې عموما زموږ چې کوم ایر فلو ده یا ایروی ده چې په کوم باندې پر پوزې په ذریعه باندې شپې په خوب کې ساه اخلو، نو اکثره په دې کې عرضي طور کنجشن راشي یا بندوالی راشي، نو د هغې د وجې نه زمونږ پوزه چې بنده شي، نو د هغې د وجې نه زموږ په د خولې په ذریعه باندې اکثره خلک ساه اخلي. نو د هغې د وجې نه زموږ چې کوم سافټ ټیشو دي په خوله کې دننه، مطلب پاکې زموږ ژبه شوه، پاکې زموږ تالو شو، یا دغه بل کوم دا ګول شانسیس چې په پښتو کې ورته څه ویلی شي، زموږ چې کوم دا سافټ پیلټ دی دا وایبریټ کېږي او رپېږي. د هغه رپېدو د وجې نه د دې نه چې کوم هوا تېرېږي، نو د هغې د وجې نه د اواز پیدا کېږي، ته موږ سنورینګ ویلی شو یا خرنېدل ورته ویلی شو. کومې عامې وجې دي یا کوم ممکنه وجوهات دي، نو په هغې کې زموږ سره راځي نیزل کنجشن یا د پوزې بندوالی ورته راتللی شي، د الرجي په وجه باندې چا پوزه بندوي، د زکام په وجه باندې چا پوزه بندوي، یا د چا د پوزې چې کوم هډوکی دی دا کوږ وي، یا په پوزه کې کله غوښه شوې وي، نو د هغې د وجې نه پوزه بندېږي او د هغې د وجې نه اکثره مریض په خوب کې خڼېږي. چا چې د مرۍ د پټې کمزوري شوي وي، د هغې د وجې نه هم کېدلی شي چې هغه د الکوهل په وجه باندې یا چې کوم د نشې دوایانې وي، سډیشن وي، د هغې په وجه باندې سیوا کېږي، او یا د عمر د وجې نه د عمر سره هم دا چې کوم نالی دندان نیرو کېږي یا تنګېږي، د هغې په وجه باندې هم د خڼاره راتللی شي. چا چې ډېر زیات وزن زیات وي هغې ته هم کېدلی شي، ځکه چې د مرۍ تېر چاپېره دلته پیډس جمع شوي وي، چربي جمع شوي وي، د هغې د وجې نه هم د مرۍ راتنګېږي او دغه سنورینګ یا خرړاړی چې ورته ویلی شي دا کېدلی شي. یا د ملاستې طریقه د چا غلطې وي، د هغې د وجې نه هم کېدلی شي. کوم خلک چې سموکینګ کوي هغې ته هم کېدلی شي، کوم خلکو کې چې هارمونل چینجز راشي هغې ته هم کېدلی شي، یا د چا ټانسرې وي، ټانسرې چاته شوي نو هغې کې هم کېدلی شي. په دې کې زموږ سره سلیپینګ پوسچر ډېر زیات ضروري دی. د ملاستې چې کومه طریقه ده هغه ډېره زیاته ضروري ده. پکار ده چې موږ په یو سایډ باندې سمولو، د سنت طریقې سره سمولو، دا به ډېره زیاته فایده ورکوي موږ ته. وزن موږ کم کړو، چې کله موږ وزن کم کړو، زموږ چې کوم دلته د مرۍ تېر چاپېره کوم پیډس جمع شوي وي هغه نرملی شي، نو هم زموږ د خرړاري یا دغه سنورینګ چې کوم دی دا کنټرول کولی شو موږ. نیزل سټرپس بعضې خلک لګوي، د هغې سره هم کنټرول کېږي، خو ښه خبره دا ده چې په پوزه کې کوم کمپلیکیشن وي چې هغه موږ ډیل کړو، نو هم دا زموږ ټیک کېدلی شي. د هومیوپیتھک چندوایان درته ښیم چې په سنورینګ کې یا په خرناړه کې ډېره زیاته فایده ورکوي. په هغې کې زموږ سره ټاپ کلاس چې کوم میډیسن دی هغه اوپیم دی. اوپیم په دوزو کې 5 قطرې تاسو ماښام اخلئ، د دې سره به ستاسو خوب هم پرسکونه وي او ورسره قبض به هم درته نه وي. او دویمه فایده دا ده چې په تیزه تیزه کوم خلک خڼېږي نو دغه خڼاره ډېر زر کنټرول کوي او ډېر زیاته فایده ورکوي، او زه اکثره ډېرو مریضانو ته دغه ریکمنډ کوم او ډېر ښکلې فایده ورکوي. دویم میډیسن زموږ سره لیکسس دی، چې کله زموږ په مرۍ کې څه مسله راغلی وي یا کنسټرکشن جوړ شوی مرۍ کې سختوالی راغلی وي، نو په هغې صورت کې هم موږ استعمالولی شو. لیکسس ډېره فایده ورکوي، او خاص کر چې ګز طرف ته په مرۍ کې کله ټانسر وغیره شوي نو په هغې کې لیکسس ډېر زیات فایدهمند دی. بیا دریم میډیسن دی زموږ سره سمبوکس نایګرا، چې کله سمبوکس نایګرا زموږ سره په هغه کنډیشن کې کار کوي چې کله موږ ته د شپې پوزه بندېږي او د هغې سره سره چې کوم دی نو زموږ ساه بندېږي، نو په هغې کې زموږ سره سمبوکس ډېر ښکلی کار کوي. رمټ موږ سره چې کله چاته انزایټي وي، د انزایټي د وجې نه چاته خڼاری راځي، یا ورسره چې کوم دی نو مطلب د پوسچر روان وي، نو د هغې د وجې نه که چاته خڼاری راځي نو رمټ هم ښکلی کار کوي په دوزو کې. او چې کالیکارپ 30 هغې مریضانو ته کار کوي چې کوم خلک سیده سملي او د هغې ساه بندېږي او د هغې پوزه بندېږي، په ساه اخیستو کې ورسره هم تکلیف راځي، نو په هغې کې کالیکارپ ډېر ښکلی کار کوي. ښه خبره دا ده چې کله هم داسې تاسو ته څه قسمه مسلې نو په هغې کې تاسو ته چې کوم هم قریبي پوهه هومیوپیتھک ډاکټر وي هغې سره رجوع کوئ، انشاءالله ډېره زیاته فایده به درکوي. یو خبره یاد وساتئ، همیشه لپاره په ټیک ټاک کې زموږ شارټ ویډیو اپلوډ کېږي، په یوټیوب باندې موږ تفصیلي ویډیو د دې لپاره اپلوډ کوو چې کوم خلک هغه چا کانسپټ نه کلیر کېږي د شارټ ویډیو نه، نو هغې ته به د لانګ ویډیو نه کانسپټ کلیر کېږي، نو هغې یوټیوب وزټ کولی شي. زموږ چې کوم یوټیوب چینل دی په سکرین باندې ورته د هغې لینک ښکاري هم، تاسو کلیک کولی شئ یا هغه سرچ کولی شئ، نو انشاءالله تاسو ته به هلته ډېر زیات تفصیل سره ویډیو میلاویږي. دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان.